قدرمنو لیدونکو ښه راغلاست. نن راغلی یاستو د کابل ملي پولیسو روزنیز مرکز ته. دلته یو سل او څلور اویا تنه مجاهدین له نظامي زده کړو څخه فارغیږي. دغه نظامي زده کړې دوه میاشتې وخت ونیو او اوس به د هیواد لپاره د خدمت مصدر ګرځي. کورنۍ چارو وزارت د ښوونې او روزنې لوی قمندانۍ اړوند د ملي پولیسو له روزنیز او ښوونیز مرکز څخه یو سل او څلور اویا تنه منصوبین له دوه میاشتنۍ نظامي او مسلکي زده کړو بشپړولو وروسته فارغ شول. سلام ای هن پاک و آزاد من، سلام ای توی بیخ و بنیاد من. په همدې موخه په جوړه شوې غونډه کې د کابل ملي پولیسو روزنیز مرکز قمندان الحاج مل پاسوال مولوی عبدالله یاسر په ګډون پکې د پولیسو لوی اکاډمي قمندان پاسوال مولوی عبدالحکیم همات، د اداري چارو د معینت د دفتر رئیس شیخ مل پاسوال مولوی محمد طاهر حلیم، د کابل د امنی قمندانۍ د امنیت مرستیال پاسوال مولوی ابراهیم او یو شمېر نظامي مسؤلینو او منصوبینو ګډون کړی. امارت سلام شنو این کلام، به جز حق نترس مرا این پیام. مل پاسوال عبدالله یاسر په خپلو خبرو کې نظامي زده کړې د نظام اصل یاد کړ او ژمنه یې وکړه چې د پولیسو په مسلکیتوب کې به رغنده ګامونه واخلي. من خپل مشرانو ته پورا ډاډ او اطمینان ورکوو چې موږ به د امارت اسلامي مجاهدین په لوړه روحیه، په اسلامي ملي وطني روحیه سمبال، د خپل ملت او ځورېدلي ولس د خدمت ته روزو. د ګرانو مجاهدینو څخه مو ډېر په درنښت هیله و ارزو دا ده نن چې تاسو فارغ شوئ، د ملت او د خپل ځورېدلي ولس د خدمت مسؤلیت تاسو ته په درغاړه شه. د خپل ملت او د خپل ولس په ډېره مینه، په ډېر محبت، په ډېر نرم اخلاقو سره خدمت وکئ او د خپلو مشرانو، د خپلو مافوک امیرانو هر امر او هر د دوی فرمان په خپل ځای کې په سمه توګه باندې اجرا کوي. دغه راز پاسوال مولوی عبدالحکیم همات وویل چې د علم او جهل ترمنځ څومره ښکاره توپیر شته، نو لازمه ده چې په زده کړو ځان سنبال او مسلکیتوب په لاره ګامونه واخلو. د علم او جهل په مابین کې یو واضح فرق ده. په هیڅ صورت کې چې یو انسان، یو مسلمان په یوه مسله نه یې پوه، د یو چا په حقوقو، د نظام په اطاعت، په نظم او دسپلین په دې باندې پوی نه یي، محاسبه د الله رب العزت له دې انسان سره په یو شان ده. خو هغه انسانان چې هغه په یو مسلک کې پوی سي، علم حاصل کړي، لکه تاسې چې اوس دوه میاشتې تدریب وکاو، دوه میاشتې د تاسې سره د اسلامي امارت د کورنیو چارو په چوکاټ کې محترمو استادانو فکری او فزیکی کوم درسونه وویل او تاسې په یوه نوي زیور سنبال کړئ، لهذا له تاسې سره په معنوي لحاظ او په ظاهري لحاظ نوی علم پیدا سو. د کورنیو چارو وزارت د اداري چارو د معینت د دفتر رئیس فارغ شوي منصوبینو ته په خطاب کې وویل، هماغه سیمو چې د جهاد په دوران کې اطاعت کړی و په کار ده چې اوس هم وکړو. هغه فارغ منصوبینو ته د ظاهري بڼې په جوړولو هم ټینګار وکړ. اطیع الله، د الله اطاعت وکړئ، معنا یې دا شوه چې د الله جل شانه اطاعت لازم او فرض او واجب دی. د رسول الله اطاعت هکذا، د اولو الامر اطاعت هکذا. اولو الامر کې زمونږ استاذ د سر امیر شیخ القرآن والحدیث محترم امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله ورعاه هغه دی، او هغه دا ویلي دي خپلو مجاهدینو ته چې په سر به دا اوږده ویښتان نور نه ساتئ. دا
پخواک ضرورتو یا زینتو اس نه ضرورت دے او نه زینت دے د خپل امیر په اطاعت کې عزت وګڼه او د خپل امیر د خپل مشر د هغې په منلو کې د دنیا او د آخرت خیر وګڼه انشاءالله تا ته چې کوم عزت درکړی شوی د امیر په اطاعت درکړی شوی مخکې که ته د عزت ژوند غواړې د امیر په اطاعت کې ده. مل پاسوال مولای ابراهیم وویل د شهیدانو وینو ته احترام ولرئ. هغه د ولس د بېسارو قربانیو په یادونو سره وویل چې ولس مه خفه کوئ او له خلکو سره نیک چلند وکړئ. زموږ یتیمان، زموږ کونډیانې، زموږ د شهیدانو پلرونه دا د هېواده نه دي وتلي، دا زموږ سره دلته په هېواد کې اوسېږي او کیدای شي زموږ ستاسو سره لاسو ګرېوان یې. نو زموږ طالبانو حضراتو مجاهدینو درې تعلقه ډېر ضرور دي چې یو تعلق به مو د الله سره یي. لا تعبدون الا الله، تاسو به یوازې د الله عبادت کوئ، د بل عبادت به نه کوئ. دوم تعلق زموږ د خپلو عمراو سره دی چې اطیعوا الله و اطیعوا الرسول و اولي الامر منکم. د خپلو عمراو هدایات فرامین هغه چې راسي موږ بې منو، بس په هغه کې به خبره نه کوو. دریم تعلق محترمین و حضرات و زموږ د ملت سره دی. وقولوا للناس حسنا، او که موږ پر دې ولس باندې ترحم وکړو الله جل جلاله به دنیا دنیا زموږ په اختیار کې راکوي. یاد مراسمو کې د نظامی ریژو ترڅنګ فارغ شوي سرتیرو ځمکني نظامی پریټونه او خپلې پوځي وړتیاوې نندارې ته وړاندې کړې. سلام ای توی بیخ و بنیاد من، شدی اینک آزاد و با شکوه، جهان بشنود شور و فریاد من. امارت سلام، شنو این کلام، به جز حق نترس مرا این پیام. خدا با تو با دلت شاد شاد، چه تحریم شدیم چه رفتیم زیاد. جهاد و نبرد سرنوشت من است. پا پای که غنده دا فارغ منصوبینو پا برلیکونو پای تا برسیده. غن زد افغانستان اسلامی مرد لپارا صادقانه خدمت کو.